د طالبانو سره تر ډیره حده بې نتیجې مذاکرې اصلا په 2010 میلادي کال کې پیل شوې وې. خو د افغانستان د حاکمیت دپاره اوربند رامنځته کول یوازنی کار نه دی، بلکې اداري فساد او د وسلوالي جګړې هومره چې د هیواد د ثبات دپاره خطرناک ګڼل شوی دی هم د منځه وړل پکار و. نن په دې دواړو موضوعګانو باندې د افغانستان د پخواني لوی څارنوال محمد اساق الکو نظرم اورو چې دلته په واشنګټن کې زموږ بلنه منلې ده. د یادولو ده چې ښاغلی الکو د 2008 کال راهیسې د پخواني جمهور رئیس حامد کرزي په دوره کې لوی څارنوال و. الکو صاحب، تاسې ستړي مشئ، پروګرام ته په خیر راغلئ. یوه دا د سولې مسله ده چې په هغې باندې به بې خبرې کوو، خو اساسي مسله دې ته راځو چې تاسو لوی څارنوالو یا د افغانستان اساسي دا د اداري فساد جنجال نړیوالې سطحې باندې مطرح دی. راځو دغه لویې مسلې ته چې د کابل بانک موضوع وه، ولې دا بیرته نوي حکومت یا د ملي وحدت حکومت وویل چې دا موږ د سره راسپړو او د سره یې دا قضیه پیله کړه؟ دا څومره لوی جنجال دی چې نه ختمیدونکی و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې یو د مهم موضوع سره تماس ونیوئ. د کابل بانک موضوع میلیارد ډالرو میلیونو ته نږدې کېدله، او دا تنه تنه یو ساده فساد اداري نه و، بلکې یو ملي جنبه یې هم درلودله. هر وخت چې به م پر دغه باندې ګزارش به زما څخه په دواوتو کې درواوتو کې میاشت کې غوښتله کېدی، رئیس جمهور به دا ملي موضوع ده. دواړه معاونان، قاضي القضات، وزیر عدلیه، رئیس شورای امنیت او لوی څارنوال، رئیس د بانک به دلته حاضر و، موږ به دا ګزارش ورکاوه. او د دې دوسیې څخه چې تحقیق وسو، څارنوالانو شوکاري پر دې ورته وکړله. اضافه تر 6000 پاڼې موږ راټولې کړلې، اسناد د ولایاتو کې، د خارج کې، په داخل کې، پخپله په دې بانکو کې 6000 ورکې یو دوسیه وه د دې څخه جوړه سوله. اصل د څارنوالۍ د په اصولو پر بنا باندې څارنوال مکلفیت دی چې یو جرم اول ثابت کړي. جرم واقع شوی دی که یوازې افواه ده، یو اطلاع ده، اطلاع کاذب دی، یو ادعا ده. دا جرم څارنوالان دا کار وکړي چې جرم واقع شوی و په دغه پیمانه باندې. بلې بیا دومه مرحله یې باید مجرم باید پیدا کړي. مجرم باید پیدا سو او باید پیدا سي. موږ دا دوسیه ته یې مراحل کړله، ورمول کړله و محکمې ته. محکمې قناعت محصل کوي چې جرم ثابت شوی دی او مجرمین دا دی، پر دې باندې فیصله وایستله. راځي اصل مجازات پیسې کې، مجازات کم یا زیات ته څارنوال وظیفه نه ده. یو ساده مدعی دی، دی دعوا کوي دومره پی کلونه یا دونه جریمه، هغه د محکمې استقلالیت دی. هغه محکمه ابتدایي کې فیصله سوله او هغو حکم وکړي، د څارنوال ادعا ثابته سوله. تاسې معلومه ده چې یو پروسه ډېره دوامداره وي، بالخصوص 6000 ورکې وي. دا د دې عادي قاضیانو په دغه کې صلاحیت کې نه وي چې دا به ټوله، ولې هر ورقه یې مهمه ده، که مهمه نه وي خو موږ ځینې غورځو. دا استیناف ته ولاړله. د استیناف په مرحله کې دغه طالب صورت ونیوئ، نوی حکومت راغللی، هغو تمن دغسې علاقه درلودله. دې ته یو عنوان ورکړي چې د حقوقو په لحاظ باندې د څارنوالۍ د تابع باندې بازکشایي. داسې نه وه چې دا دوسیه ختمه وه، داسې نه وه چې پالماري کات کوه تاتې دوران وه. درې څارنوالۍ، درې محکمې دا دوسیه به فیصله کړي. د استیناف په محکمه کې زموږ په دې تحقیق کې ټول هغه تایید شو د دې محکمو د خوا څخه. نوی تحقیق چا نه دی کړی، نوی ورکه چا نه دی وشړلې، هغو ته دوام کوي. یعنې په اصل کې د هماغه دوسیې دوام دی، دوام دی تر دې بازګشایي د سره. الکو صاحب، چون وخت کمی، زه غواړم یو ډېرې مهمې مسلې ته اشاره وکړم. مقدمه کې مې هم ذکر کړه چې سولې خبره وه. یو وخت ستاسو په اړه باندې ډېر مهم نړیوال راپورونه خپاره شو چې تاسو د جمهور رئیس هغه وخت، البته د حامد کرزي په اجازې نه، البته پرته، تاسو په دوبۍ کې د طالبانو د ځینو استازو سره لیدنه کړې وه. یو دا چې دوی اصلا څه غواړي په مجموع کې دا طالبان، دا مې ځکه ذکر کړه چې تاسو هم یو وخت تماس کوي او اوس هلته سولې خبرې روانې دي. ولې دا طالبان نشي کولای چې د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرې وکړي؟ زه په خپله باندې بیرته دغه موضوع د کابل بانک نه ځم. د کابل بانک په ارتباط باندې بیا یو غلط تعبیر و رئیس جمهور ته هغه یې احمدزي ته ورکړله سو، ورته وویل سوله چې د پیروزي په عیسه کې، خلیل پیروزي په عیسه کې، یو دغه قانون نسبی نه دی. خلیل فیروزی چې یو قرضدار و د دې بانک او متهم د دې، د دې سره غوښتله چې یو قرارداد وسی او یو ټیکهداري وسی. په دې رقم حکم د محکمې پر ده باندې په 10 کاله سوی. دا یو غلط اجرات وه چې د مشاور د خوا څخه خپله باندې ادارې ته، د خپله هم ډاکتر صاحب عبدالله ته، ډاکتر صاحب اشرف غني ته ورول سوی. دا اجرات وسو چې دې وخت یې موضوع مطبوعاتي سوه، رسانی سوله. خپله ډاکتر صاحب اشرف غني چې به متوجه سو، دغه یې لغوه، دغه یې اعلان ورته وکړي. دا پر لاړلو
د ټول افغانانو سوله ارزو ده د سوله موږ امنیت ترسي امنیت موږ باسازي و ترقي ترسي دا د هر افغان ده د لوی د کوچني د نر د ښځې ما په دغه باندې غوښتل د طالبانو ما ته مراجعه کړې د دې خاطره یو بخش مهم دغه په سات اداري په څنګ کې په خپله لکه مواد مخدر یوم تروریزم دی چې دا زما وظیفه وه دغه طالبانو زه پېژندلم د دوی تحقیق کوه دوی بعضې خلاصې وو بعضې برات کړې ما ته مراجعه کړې زما سره وګورې او دا وظیفه زه د هر چا بولم چې هر څوک باید د په دغه حیثه کې که کولی شي او قدم واخلي ما د رئیس صاحب څخه کرزي څخه اجازه واخیستله چې هغه ته ورته ووایم هغه علمو سره ګوره دلیل یې دا ډول و چې څارنوالي پرستیج لوړ دی دا خلک معلوم نه دي چې څوک دي چې زه ورسره ګورم د سر د ممانعت وکړي ما بیا هم خپله یو ملي وظیفه بویل ما ورسره وکتل دی په کار شو زه برطرفه زه بیا هم دا داسې لنډ پوښتنه دا کوم چې دغه طالبان چې هر څوک دي چې غواړي سوله وکړي ولې مخامخ د افغانستان د حاکمیت سره تماس نه کوي چې د پاکستان د ذریعې نه د امریکا او د چین خبرې منی دا غوی منځګړتوب منی مګر د خپل افغان مشرانو خبرې نه منی زما یو شی د سې درته د عرض وکم چې هغه برداشت ما د دې د خبرو څخه واخستې او ما دې سره وتل د یلته ګروګانې ولا سوي دي خدای ګروګان دا غلي ګروګانې ولا د دې فامیلا ګروګان دي هر چا چې خلاف ته د کړي عملان موږ ولیدل کتون سوي دي پرار سوي دي او څه نمونه بیا دا یعنی ستاسو برداشت دا و چې د هغه طالبان چې سوله غواړي د هغوی کورنۍ او دوی اصلا د بل چا په اختیار کې دي او نشي کولی چې مستقلانه عمل وکړي الکو صاحب ډېره مننه کوو چې تاسو زموږ بلنه نن منلې وه په لنډ سفر واشنګټن کې وی او لږم وخت امریکا غږ ته بیل کړو ډېر تشکر تاسو ډېره مننه